أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم کتونکو مینوالو شیر علی خان بشری خیلی ما د الیکشن چکم دے فیز دویم چکم سلسله روانه ده پغه کې په اپر سواد پی کې دویم کې او خاص کر په تحصیل بهرین کې چې د عوامي نشل پارټي کمی هلې ځلې روانې دي د هغې مشران نن راغلي دي انتهای محترم او د پخوانی چکم دوه پیرې د دې علاقې نه ایم پی ایم منتخب شوی دی سید جعفر شاه صاحب او ارباب طاهر صاحب چکم دی هغوی موږ سره موجود دي بل سید مصطفی شاه ایډوکیټ صاحب کم چې په جمشورو یونیورسټۍ کې اوسیږي او جمشورو سټی کې اوسیږي او د پښتون سټوډیو فیډریشن چکم دی هغه سابقه صدر دی چې دی ارباب صاحب زمونږ د پارټۍ د طرف نه صوبائی پارټۍ د طرف نه د دې الیکشن د پاره زمونږ د کمیټې مشران دي مصطفی شاه صاحب یو ډېر لوی سیاسي خاندان سره تعلق ساتي د میر حمزه کاکا زوی دی د پښتون سن فیډریشن مرکزی جنرل سیکرټری پاتې دی دی دواړه د دې الیکشن لپاره راغلي دي موږ سره کومک کوي درته د تحصیل چې کوم زمونږ د چیرمین الیکشن دی هغه کې ملکه مرسید صاحب د کانام زمونږ امیدوار ټاکلی شوی دی زه د دې مشکورې ما د دې په مشرۍ کې کمپین په زور او شور باندې دلته جاری دی ډېر په ښه طریقه باندې جاری دی منظم انداز باندې جاری دی زه امید لرم بلکې یقین مینه چې انشاءالله ګټه زمونږ دا ځکه چې کم حالات مونږ ولیدو په دې حلقه کې په دې تحصیل کې د خلکو کم یو رد عمل مونږ ولیدو د هغه چې کم ریسپانس دی کمې جلسې مونږ وکړې او خلک مونږ په خپله باندې غواړي زمونږ ټیمونه بوختي هغه د ګبرال د ماهوډن نه راواله تر کالام نه راواله د مدین د تیراته پورې سهار وزي او تر ماسوتنې ماسوتنې هغې کمپین کوي انشاءالله چې ګټه به زمونږ وي زمونږ مدین بحرین کالام چې سونه او مضافات په هغې کې د خلکو رد عمل د هغې ریسپانس ډېر زیات مثبت دی او انشاءالله په 31 تاریخ ماښام به مونږ ټول خام ته مبارکي ورکو زه ورته یو ځل بیا اپیل کوم د دې مشرانو په توسط باندې چې د دې ظالم حکومت خلاف د دې ظالمانو پارټو خلاف چا چې همیشه زموږ سره درته ظلمونه کړي دي زیاتې کړي دي او د دې خام په وینو باندې د هغې لاسونه ککړ دي د هغې خلاف نن دا یو موقع ده چې مونږ ریفرنډم وکړو اشر وکړو د هغې نه خپل بدل والو دا مې ورته اپیل دی اول خو ډېره مهرباني ستاسو چې مونږ لم دا موقع راکړه چې ستاسو د توسط په لارې مونږ قوم سره خپل پیغام شریک کړو تاسو ته به پته یې چې د عوامي نېشنل پارټۍ پښتونخوا صوبائی صدر احمد ولی خان د بلدیاتي الیکشن د دې دویمې مرحلې په سلسله کې په هر تحصیل کې د پارټۍ مختلف کمیټې جوړې کړې دي او هغوی له ذمواري ورکړې چې لاړ شي او ملګرو سره خپله سلا شریکه کړي خو زه په دې باندې د هغې ما ډېر مطمئن یم چې دلته زمونږ داسې ملګري دي چې هغې زمونږ د تیر ایم پی اے د جعفر شاه صاحب د هغې اکسپیرینس د هغې تجربه د هغې پوهه په مشرۍ کې خصوصا په بحرین تحصیل کې ډېر په منظم طریقه باندې په هر ویلیج کونسل کې ملګري خپل کمپین کوي او د پارټۍ پیغام عوام ته رسوي او تقریبا چې کوم ریسپانس دلته کې د اولس را روان دی نو زما دا یقین دی چې کوم خلک دلته کوشش کوي چې کوم له پسنه اسه شکل دوکه ورکي او هغه تیر وخت چې کوم تیر شوی دی نو زه به دا ووایم چې د قوم سره د هغې احساس شته دی چې دلته په دې خصوصا په ملکنډ ډیویژن د پښتنو په دې خوره په دې بحرین تحصیل باندې کوم حالات تیر شوی دي کاغه د دهشتګردۍ په شکل کې کاغه د سیلاب په شکل کې کاغه د ترقۍ په شکل کې نو هغه عوامي نېشنل پارټۍ چې په کومه طریقه باندې کړي دي او دی په خپل ټینور کې د دې خاورې د ترقۍ لپاره څومره هلې ځلې کړي دي اول خو زه دا ماته یو مکمل او شوه چې طریقه 30 تاریخه پورې به دا موجوده حکومت پاتیم شي که پاتې به نه شي دا مې یو سوال دی اول خو د دې د پاتې کېدو امکان هم ډېر کم دی بل دا پښتانه چې کله راپاسي نو بیا دوی د حکومت لاس نیوي شي چې هغوی د مداخلت نه ریسار کیه نو زه به دا اپیل وکړم چې حکومتي پارټۍ له هغه حده پورې تګ نه دی په کار چې قوم راپاسي او د دوی لاس ونیسي نو دوی نن قوم دوی سره نه دی ولاړ دوی په د
دغه په دوکا باندې مخکم کوم له دوکا ورکړې وا او نن خوده یې ښکار شوی دی په دې ملک چې کومه گرانی ده او راتلونکي روزم ده نسو غوړیا غشتې شي نسو چینیا غشتې شي نسو په دکان کې سودا غشتې شي نو کوم بدیل په پس نوم باندې ووټ ورکی دی خو ایکسپوز شوی دی او نن نت نیم کال تیر شول مونږ له صرف د گرانی نه علاوه اور د نور اذیتون نه علاوه سره نه کړل راځئ نن خپل اکی سره جنډې نه کتر راجم شو چې همیشه د سره جنډې د پښتون کام د پښتون د بچی ګټې سوچ کړې دی او مونږ له همیشه آغ لارا آغ سو آغ امن نارے والی دی چې کم ټیم کې چې پورا کې پی کې کې د دهشتګر دی یو سخت لیرو دا قوم جنډا دا چې د خپل په قوم باندې همیشه سایه ساتلې دا او د قوم خدمت او د ګټې خبرې کړې.